ډیر خوان کې دغه د سکرو چای چمن د شهر اوسېدونکی یم د 22 کال سره په تاج روډ باندې د شنې چای پخوم د مازګر د شپږنی مو بجو سره په دې چوله باندې په کوشش کوو تر ماخستان در 2 بجو پورې تر هغه بعد د چمن د سار مختلف ځوانان راځي په فرمایش د شنې چای دلته کوي دا د سکرو چای دی د 22 کال سره په تاج روډ باندې پخوم ساده شنې چای سپاسو تر پخوم د بیمانی کار نه کوم دراستی کار کوم په شونډ مونډ باندې خلک نه خطا پاس خو د روژې د خالی نغری یا د خلاص خوله د خونو پورې اپور خونه په تا ته معلوم دی چې د چمن د شهر خلک دی ناکه په دې شپې ورکو په دې 15 شپې هم خلک ورکوي نه دی اخونو د ګیس چای دی د ګیس چای د سکرو د چای خونو پارک سته یو غونې سکاره په 12 ساور په 14 ساور پیرانو شو یعنی د سکرو چای خو ته معلوم دی چې د ګیس تر دې خوندوري راځي ایو خلک خونو په شل پی چای نه کور کیه دو لمبر چای راخی نوم د چای دی وای چای مش خرڅو زاله چمن د بولدا قسم د خلکټ سم خلک ستړي راشي دلته شنی چای وکي شتاب وکي بیا ولاش وای زبردست چای دی په خړی دی په پساسه دا راشي د زاله چمن د ګل دا مردا کاری د محمود آباد د اډی کول خلک وسم ناشته ان شاء الله چای خوري شاوخوا مختلف زایو ده ډیر خوان کی دغه د سکرو چای شنی چې موږ ورته وای دا ټیم مرسي د تراو سره اوزو کرو چې دا ټیم ډیر شخون کوي او سړی ډیر ریلکس کوي څو ګور دا ټول بازار کې د خلک څخه دکانو مخته ناشتي دا ټیم ټول شنی چې کوي او خلک څوک جوس شي مر شنی چې پر اغوشت دي شنی چې ډیر شخون را کوي نو چې لمر څلور 15 کیلومتر مطلب د سارا سره سو بازار له دا خاص د سکرو چې دي د ګیس چې نه دي د سکرو چې ډیر شخون کوي ټول مرګری دا زما سره ناشتي دا شنی چې دا پرتیز مخته